ډیر محترم لیدونکو سلام ل یک څخه هر غړی خبرته مو هر کله کوم د ټاکنو خپل کمیسیون د ولسمشریزه اولایتی شوراګانو د نوماندانو د اسنادو پر کړه څېړلو باندې پټینګار سره وایي چې د ولسمشریزه ټاکنو ل شپارسو حذف شویو نوماندانو څخه د دوه تنو د حذف کېدو لامل دوګونی طبیعت او د څوارلسو نورې د اسنادو او د نوماندې د اسنادو نه بشپړوالی دی د ټاکنو د خپل کمیسیون د درنشاه مشر ضیاءالحق امرخیل وایي چې دغه کمیسیون د مدني ټولنو او رسنیو لپاره چې باور لیکي ترلاسه کړي د دغه کمیسیون له څېړنو څخه د ارزونې په موخه زمینه برابره کړي او د باور لیکو صادرول ادامه لري د دوو کاندیدانو موضوع عموما د طبیعت موضوع او همدارنګه د باقي کاندیدانو موضوع د دوی د اسنادو نه بشپړتوب یعنی هغه د سل زرو حمایوي بیلس کې ستونزه موجود وه تکرار ډیر موجود و سیستم قبول کړی نه دي شل ولایت یې پوره کړی نه دي دوه فیصد یې پوره کړي نه دي نو دا هغه موارد و چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تصمیم ونیول چا چې شرایط پوره کړي هغوی ابتدایي لیسته لاره پیدا کړي او باقي دوستانو لاره نه ده پیدا کړي په کابل کې د یوه آسټرالیې او د ملي اردو د یوه سرتیري ترمنځ د نښتې له امله یو تن مړ او بل ټپي دی د ملي دفاع وزارت چارواکو ویلي چې دغه نښته پرون د کابل ښار په قرغه کې هغه مهال رامنځته شوې چې د ملي اردو یوه سرتیري په آسټرالیې او نیوزیلنډي سرتیرو باندې ډزې وکړې چې له امله یو آسټرالیایي سرتیری ټپي شوی د آسټرالیایي سرتیرو په ځوابیه ډزو کې برید کوونکی سرتیری وژل شوی په کابل کې د ایساف یوه ویان هم د دغه خبر پخلی کوي د مشورتي لوی جرګې جوړیدونکي کمیسیون د دغه جرګې د ګډون کوونکو د نوم د ټاکلو په موخه د سلا مشوره خبره ورکوي دغه کمیسیون وایي تر اوسه له ځینو ولایتونو څخه د یو شمېر کسانو نومونه استول شوي دي او ډیر ژر به د هغوی نومونه غوره کړی شي مشورتي لویه جرګه هغه چې تر اوسه یې ترسره کیدل له پوښتنو سره مخ دي څرنګه چې د ملي ائتلاف مشر ډاکټر عبدالله عبدالله د دغې جرګې جوړولو ته د اړتیا د نشتوالي وایي ضرورت تدویر لوی جرګه را ما احساس نمی کنیم اگر مشورتی است مشوره قبلا صورت گرفته اگر قرار است فیصله صورت بگیره او فیصله باید در پارلمان افغانستان صورت بگیره بنان ضرورت شما احساس نمی کنیم که در زمان لوی جرګه دایر شود په همدې حل کې د لویې جرګې د جوړولو کمیسیون په دغه جرګه کې د ګډون کوونکو د ټاکلو په موخه د ویونو خبره کوي از هر واحد اداري کې مجموعاً 533 واحد اداري در افغانستان میشه ما یک نفر از هر واحد اداري میگیریم که او لسته از قبلا رسیده و د می هفته ما سر از او لسته کې عضو کمیسیون عضو لویې جرګې مشروطي میشن سر از او کار میکنه د امنیت ټینګښت او ترافیکي ستونزې د لویې جرګې له جوړېدو سره جوخت تل د دغه کمیسیون له ستونزو بلل کیږي خو دغه کمیسیون وایي چې د مشورتي لویې جرګې د جوړولو په موخه کلکې امنیتي تابعه ونیول شوې او د ترسره کېدو پر مهال به هیڅ ترافیکي ستونزه رامنځته نه شي د دغه کمیسیون پر باور هغه نوماندان چې نومونه یې په وروستي نوملړ کې اعلان کیږي د دغه جرګې ګډون کوونکي به وي هفده کټګوري سته که یک کټګوري مشخصا اختصاص داشته به اعضای نامزادان ریاست جمهوری که د فاینل لیست آخری هر کس که برآمد او آزا او عضو لوی جرګه مشروطی افغانستان خواهد بودن نامزادان ریاست جمهوری له دې سره د امریکا د سنا جرګې یو غړي له ولسمشر حامد کرزي سره په لیدنه کې خبرداری ورکړی چې له افغانستان سره د امریکا مرستې د امنیتي هوکړې لیک له لاسلیک کولو سره غوټه دي کارل لیون د ولسمشر حامد کرزي پر څرګندونو هم نیوکه کړې او زیاته کړې ده چې په ټولیز ډول د خبرې د امریکا او افغانستان ترمنځ د باور پر رامنځته کولو کې مرسته نشي کولای خو ولسمشر زمانی بیا ټینګار کړی چې د هیواد خپلواکي ملي واکمني او د سولې ټینګښت له امریکا سره د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو غوړ له مخې اړونه بلل کیږي هغه هوکړه لیک چې په پام کې ده په همدغه جرګه کې به د یو شمېر برخو په اړه پرېکړه وشي محترم لیدونکو دا تر دې مهال وروستي خبرونه له ملتیا مو منندوی یم